وخت برغیم د خود سر سره مې وجنګوه وخت برغیم د خود سر سره مې وجنګوه چرته قسم د زورور سره مې وجنګوه ما د خپل مفاهمت باندې سیمه راکوه پښتون زلمی یمه د غر سره مې وجنګوه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زه ستاسو ورور ستاسو ملګری سلمان ساغر د خپل پیج د خپل چینل ساغر ډیوی تاسو ته تاسو سره د خپلې شیشې نه تاسو په درنه خدمت کې حاضر قدرمنو د ساغر ټي وي دغه کوشش او دغه خاصه وی چې تاسو ته پښتون کلتور خي تاسو ته په پښتون کلتور کې پښتانه اتلان خي نن هم د ساغر ټي وي دغه کوشش او دغه خاصه ده چې تاسو ته د ثوابې په سیمه د یو داسې خوري پیداوار چې د اغي تعلق د عوامي نشتل فاډر سره دی هغه زه د ټولو مینوالو نه ورک دی بې درکه دی چې ورته شاکل وایي قدرمنو هغه شاکل لی ته مونږ راغلي یو هغه شاکل لدر ته زه په زه ګټ په ګټ خایم د هغې ښکلا د هغې بیوټي او په هغې ځای کې اوسېدل خلک د هغې په زړونو کې چې کومه مینه کم خلوص کم وفا ده هغه در سره م شریکوم قدرمنو شاکل لچ دام دا د ثوابی او مردان روډ او غاړه باندې واقع ده د ثوابی د چوک نه مردان طرف ته 2-3 کیلومیټره فاصله کې ده د دې وزټ تاسو کولی شئ دلته تاسو راتللی شئ او د دې خلوص د دې مینه محبت او دې ښکلا تاسو لیدلی شئ د شاکلی ډاکومنټري به جاری ساتو چرته به ځینه مونږ سره اوسئ خو د هغې نه مخکې تاسو سره ما چې کوم غزل شعر کړ نو دغه د متی الله تراب صاحب قدرمنو ډاکومنټري جاری ده مخکې ځو او نور کلپونه درته هم درښایو چېرته به ځینه مونږ سره اوسئ خانانو بس وایو چې خانان دي ملنګان د پښتنو خپلو کې وران دي وخت دلته چې قدم ږدي نو په خیال ږده د دې خاورې کاڼي بوټي شهیدان دي د مدو نه د سیندونو خوا کې اوسو خو زموږ فصلونه اوس هم په باران دي زه ریښتونې چې سوایم ریښتیا شي خلق وای چې په دې سړی پیریان دي دا یو سو یاران که نوی بیا بنیم زما ژوند دغه یو سو خواږه یاران دا ستا خبرې د چا نه دي خوښې دا ستا خبرې د چا نه دي خوښې دا ملغلرې د چا نه دي خوښې مونږ جنگونو څخه تفری نه خوډو مونږ جنگونو څخه تفری نه خوډو دني سندرې د چانې دي خوته قدرمنو ته د پاکستان د خاورې په تاریخ باندې وګوري نو د ټولو نه زیاتې قربانې پښتون ولس ورکړي ټولو نه زیات وینې د پښتون ولس ویدري خو بیا هم پښتون ولس ته د دهشتګرد نوم ورکړی دی په دغه شعر کې هم د شاعر مقصد او مطلب دا دی چې سندرې زموږ خوښې دي خو مونږ جنګونو څخه پرې نه خوځو ملګرو مونږ امن پسند یو مونږ امن غواړو مونږ مینه غواړو مونږ محبت غواړو
د ساغر ټي وی هم دغه کوشش او دغه خاصه ده چې تاسو ته د کیمرې په شیشه باندې پوره امنه د خوشحالۍ نه ډک ځایونه کلیپونه او خلک در وښایي. نن هم څنګه چې مونږ تاسو ته د ڈاکومنٹری پر سٹارٹ کی ہوئی چھے مونگنن شاہ کلے ترہ گلی ہوں دا شاہ کلے گوڈ گوڈ در تا درہائی ہوں دا دی لوکیشن ہم مونگ پر ڈسکرپشن کی مور کڑے دیں او دا ویڈیو پر سر کے ہم تاستا مونگا دا لوکیشن پر حوالے سرا اوئے چھے دا تھمزے کی واقعیت شاہ کلے ترہ شی وزوڈو کے دی خکولاو گو رے دی بیوٹے ہو نزو شاکل نے نور گٹھنا درتم ہوئیو کلپ ناخلو او تصرے کیمرے پر شبانے شریکو چرتا بزینا مقصد غلامی میں گوریارم نہ دخوخا غلامی میں گوریارم نہ دخوخا مزدوری میں دخپل پلارم نہ دخوخا دپردے ونی پسوری دمنکم نوکری میں دسرکارم نہ دخوخا زخریلا دے خوبیا ہم دخ دے مخلوق دے جی وجنہ میں دمارم نہ دخوخا وقت باغیم د خود سر سره می وجنګوا وخت باغیم د خود سر سره می وجنګوا چرته قسم د زورور سره می وجنګوا مال د خپل مپاهمت پالیسی مرا کوا پختون زلمی یم د غر سره می وجنګوا مال د خپل مپاهمت پالیسی مرا کوا پختون زلمی یم د غرد سره می وجنګوا. ڈاکومنٹری د شاکل لی روانه ده او امید دی چې ستاسو به خوښه شوې وي او چې کوم ځای کې زموږ نه غلطي شوې نو بخښنه به غواړو. د مختار حیران یو څو شعرونه دي د خپل کیمرامین شهباز خان په غوښتنه باندې. حالات بدلیږي خو په مونږ ورځې خیر رانغلی حالات بدلی کی خو پمنگ ورز خیر انغلی ډیر وادی دی وی جانان په یوی رانغلی چادر ته خزما د ستړي جون کی سی کړی دی هاغه چې تلی جانان بیا په دی رانغلی او تا به زما په تپوسونو ځان و جلې وی خو تا به زما په تپوسونو ځان و جلې وی خو د تندیکر هې دی زمون لاس لپ سی رانغلی او ته د مختار د زړه نوتی نه هیرې نه ته ځان باچا ګڼې زمون خولې له خیرې رانغلې زه په څه پوهېږم ما له څه راځي زه په څه پوهېږم ما له څه راځي ستا په شان بانې خو ما له نه راځي تا له چې درځمه بانه جوړه کم ستا نه چې راځمه بانه نه راځي قدرمنو ستاسو نم چې زم نو بانه نه راځي خو به دکه شعر باندې تاسو ټولو نه اجازت غواړم چېرته یې خاد آباد بریالي اوسئ په بله ډاکومنټري کې به یو وارې بیا تاسو سره ملاقات کیږي تر هغه وخته پورې ځان د خپل ولس بلا خیال وساتئ چېرته یې خپل لوی الله مسپارم د الله امان